ترې ما دونه خندل ورته قسم په خدای، ما دا سړی به ماته په لاس باندې څنګه راځي، دا سړی به ماته په لاس باندې څنګه. تا ته پته شته ملک صاحب، زه ستا په یو دوه شیانو مین شوی یم. څنګه؟ زه په تا ستا کې دوه شیانې دي په هغو باندې زه مین شوی یم. وایا وایا. یو خو دا ستا بریتونه او یو بل شی دی. هغه کوم شاهزادګۍ نه مو خوړه. بس پوه شه کنه، بس پوه شه. دا توبې ولې بس؟ ما خو څه غلطه خبر نه ده کړې، ما خو څه غلط نه. ستا سوچ ملک صاحب سوچ ته غلط دی. نه ملک صاحب قسم دی، ما غلط سوچ نه دی. زه صحیح درته وایم، سترګو دې مین یم. خوشحالی سلور کسان سلور گلان. مخان دا ملک سے بیا میں پاسی گی چشا دے پاسی گی بیا دا وقتا میں پاسی گی دا بدن وقتا میں پاسی گی سرور کسان سرور گلان او ساما چیتا ہے او ساما پیرانے کم او ساما ساخی پا غیب آندے سکے آخو درے سالور زلار گلا زچی دا داکتو پیرانے تا پا غیب آندے سکے زیم اکنا اگر غلو ملاقات تا خا ملاقات ور سره وشو استر پروگرامونه وکړل. سونه پروگرامونه در سره وکړو په یو شپه کې ما نه وستا خو تا په خپل باندې وای ملک سي پروگرامونه یو کړو. سونه پروگرامونه یو کړو دا بایو ما جو ولا پروگرامونه وکړم نه کوم خو زم دغه درته وایم سونه پروگرامونه کو کاکو دوا زلا ما سره به سلور زل کوي وزدا پروگرام دغه دغه پروگرام ډېر غړ کو نی کا کور اف ملک سے دغه شان دی چت کا ملک سے بوچت کا دغه شان دی چت کا ملک سے وای کاش کی تاګ کاش کی دا بیتونه کاش کی دا بیتونه زاب ملک سے سامان ویلکم کریم پاس دوم نا عنایت لوفر ویلکم تدا سے چرته ہونا کہ جذبات کرانا شی ملک سے چرته سلیم ڈبل ٹیپ کو شیشہ تو اچھا ملگر او سا خیل پو کو کھانا پینا ا شا طریقے سرا ملا او شوال غلام سنگا خال کو سا خیل پو کو ملا او شوال واہ واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سعودی خلق ډیر خلق دی ډیر ذات میں نه خلق دی ماشاءاللہ مکہ کې مراته ملاو شو او دل د جدا کې ملاو شو سبا مدینی ته زم مدینی کې به مراته ملاو شي او ډیر خلق دی پښتانه خو بس خدای پاک زنده باد هر چرته چې چرته هم زه تلم ترکی ته تلم ملیشیا ته تلم تایلند تلم زما ډیر حضرت په خدمت کې دی الله یې قدر وکړي الله یې خوشاله ساته دغه پښتانه دی قسم چې دوی باندې مونږ ولاړ یو کنی نور خو څوک بس نه دی نن سبا ته پته ده ډیر خلق دی کا کمنټ سے غلط ملت وای خو خیر چرته ور شنو خدمت مو کوي الګر لاست کې هسپتال هم د زمستا خدمت بم ګورم ما تر رسیدلا مننه کا کو یار دا وړي ګټه راوي دی کا بس ملک سے ماتا خدمت را کا کنا ماتا پلیز ماتا صرف یو وش پر کا بس تزستا خدمت کا ول غواڑم صرف یو وش پا غلط خبر غلط خبر نہ شپے مطلب کو رشپا بغرز و خدمت بده کم روٹے در معنی خوم چکر مکر در کم صرف یو وش پر کا بس ملک سے بیا تا گورا کتا خوشا لا نہ زما مخمن لاڑ گرا تو کا بس تے
قسم نه بس په ورځ کې به در لستوري وخایم زه هسې خوشحال یم چې بس ته برور کې تا سره یم که نه دا ماته کاپي دي نه دا ماته کاپي نه دي ما ته خو بل شانتې خوند راکوي چې یو ځای یو ځای ناست و یو ځای لکه دا خو صحیح ده خو د یو بل ټچ کولی نه شو که نه هغه کې به یو بل ټچ کوو مونږه لکه فزیکلي ته ما له په لاس کې راکړې زه تا له په لاس کې درکړم خپل لاس خپل لاس خپل لاس او چکر یې وښو بیا لاس مو نیولی چکر یې درته وښم د غلطې خبرې نه کوم درته جان ویلکم ګایز ډبل راغلو ډبل مخکې کتلې دا خبرې نه خبر نه کو دو کسان نور دوستان بیا خلک خفه کیږي دا ګوره سونه مینوال مونږ ته ناست دي دا ټول بیا بور کیږي پرې چې دوم خوندونه والی زمونږ د گپ شپ نه یو کس بل دوستانو یو کس بل پکار دی یو کس بل دوستانو یو ګور